السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ د نیو ویڈیو سری افضل بیا د خپل کوتون کو سره د یو نیو پروجیکټ په حواله باندې خاص کر زمونږ ویډیو بی او دغه یو غوښتنه دغه کوشش ته زمونږ چې څومره اپډیټس او موږ ته ملاویږي نو موږ برفور هغه کوشش کوو چې د خپل کوتون کو سره یو هغه شان ویډیو شریک کو د نیو فلم په حواله او سره د غیر سره د زړو فلمونو په حواله چې څومره اپډیټس موږ تر ازینو موږ برفور هغه کوشش کړی چې خپل پتون کو سره شریک کړي د نیو پروجیکټ او د اپکامینګ مووی په حواله چې ډیر زیات دی او خو نوم تصدیق دغه شوی دی ور سره ما ډیر انفارمیشن غنې دی ویډیو پوسټر ډیر مخکې شیر شو خو چې ما څومره انفارمیشن د دې فلم په حواله راواغیستم نو کانفرم شو چې یار دا فلم حقیقت کې جوړیږي نو زه نن راغلم ملکتون کو سره په ویډیو کوم ویډیو راستره نه پوری وګوره چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د غنټې نشان ور سره وای چې دا سې نیو ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي خرازو د ایم ٹی اے فلم پروډکشن د طرف نه په فرست ټایم یو داسې فلم جوړیږي چې په دې کله نوم دغه ټایټل ښودلی شو نو ما په ویډیو کړی وه خو چونکې اوس کنفرم شو د راروان اختر دپاره دا فلم دی چې پروډوسر ملک محمد خان او ورسره ډایرکټر بای انیت الله خان او رایټر بای سلیم مراد د فلم نوم دی یوسف خان او شیربانو چې ډیر زیات یو معیاري یو بهترین یو کلچري او یو لاجواب نوم دی دا زه به دومره ویم چې څومره اپډیټس یا څومره دغه موږ ورکړي دي خو د دې په شان نوم به پکې نه راغلی ولې چې یوسف خان او شیربانو یو کلاسیکل یو کلچري یو معیاري فلم جوړ شوی هم و مخکې او خاص کر د پښتو لومبنی فلم هم همدغه و یوسف خان او شیربانو چې اوس په ملک یعقوب نور او په ارباز خان باندې دا فلم پکچرایز کیږي مزید ګورو چې دا ویلې کېږي چې دا د وړوکي اختر دپاره فلم دی دا هم کنفرم نه ده چې یاره دا د کومې سینما دپاره دا فلم دی د کومې دپاره نه دی نو مزید چې هغه څومره انفارمیشن بیا موږ ته راځي موږ ته میلاویږي نو موږ به دا کوشش کوو چې هغه د ټولو ناول له خپلو کتونکو سره په ټایم باندې شریک کړو ولې چې څومره اپډیټس موږ ته میلاو شوې د هر فلم په حواله که دا غی د نوم د اناونس کېدو په حواله د هر یو پراجیکټ په حواله نو موږ د کتونکو سره هغه ویډیو وخت په وخت او ټایم په ټایم شریکه کړې ده لکه څنګه چې دا ویډیو د فلم په حواله د یوسف خان او شیربانو په حواله ګورو چې په حقیقت کې هم هغه شان فلم جوړیږي چې دا ویلې کېږي چې فرست ټایم اردو پښتو کې دا جوړیږي چې په انټرنیشنل سینماګانو به دا هم ریلیز کېږي ملټی پلیکس سینماګانې ورته ویلې کېږي چې په لاهور کراچۍ کې دغه زګونو کې دغه شته چې په هغې به دا هم ریلیز کېږي او نور دا اندازه لګي چې په بار ملکونو کې دا فلم هم ولګي ولې چې په اردو کې او په پښتو کې دا فلم جوړیږي چې په دې کې تیر پوسټر کې په یو کې شاهد خان او ارباز خان شو شوي او نن چې کوم پوسټر دی په دې کې صرف ارباز خان جوړ شوی و مزید دا پته نه لګي چې یاره په کاسټ کې څوک دی یا نه دی ما به خپله دغه پروډوسر سره په کمنټس په ذریعه چې کله دا پوسټر راغلی دغه کړی نو ما ورسره د کمنټ په ذریعه دا دغه ووي چې یاره دا حقیقت کې جوړیږي که نه هغو دغه خبره کوله چې یاره د راروان اختر دپاره دا فلم دی په پېښور کې به دا ریلیز کېږي خو دا کنفرم نه ده چې یاره په کومه سینما ریلیز کېږي نو زمونږ هم پرز جوړیږي چې ما خپلو کتونکو له په وخت اپډیټس د یوسف خان او شیربانو ورکړو چې راروان دی یو معیاري او یو کلچري یو بهترین فلم را روان دی ګورو مزید چې په سینما باندې ولګي د اختر په ورځ ولګي چې څنګه ځي خلک یې اپریشیټ کوي خلک یې خوښوي یا نه خوښوي امید در جوړو.